دا دوه ملګري دي. د دا نوم پاتی دی او د دا بل نوم بیا بازو زهیر دی. د دوی ملګرتیا 10 کلنه ده. تر نن ورځې پورې یو له بل څخه خوابدي سوي هم نه دي. راځئ چې وګورو چې د دوی ملګرتیا په څه شي او څنګه ماتیږي. اوهو دوی خو یو خزانه پیدا کړل، خو تاسې به فکر کوئ چې دوی به دا خزانه په خپل منځ کې نیمۍ کړي. یا بالکل داسې خبره نه ده. د خزانې لپاره اوس دوی یو له بل سره جنګیږي. چې لاس ورنه ولې چر دا زما ده. اول ما ولیدل زما ده یا دا زما ده. نه لاس به نه وړي، دا اول ما ولیدل. یا لاس نه وړي. ښه ولس نه ستا ده نه زما ده. زه داسې غورځوم. یا ول ته څه غورځوم. دا څه ما ده درته کوم. ته راشه واسه زما ده. زما ده درته کوم. دا خزانه ما زما ده. دا زما ده. دا زما ده. زه درته دا خزانه ودرېږه ډېر چکې دي راته کش کوه زما وارې. زه درته زما ده دا خزانه. زه ته زما ده. خزانه کښې ده. زما ده. خزانه کښې ده. ولې ته کښېږه. خزانه ده درته کښې ده. خزانه زما ده. خزانه به کار نه دی. تر زیات جنگ وروسته پاتی او بازو زهیر وایي تراسه چې خزانه یو له بل سره نیمۍ کړو. ولې یو له بل سره جنګیږو او جنگ خو ښه کار هم نه دی. دا خبره درسره منم. نیمۍ کوو نیمۍ ستا ده نیمۍ زما. د ده که نه ستا نه کېږي. اول ما ولیدل. یا اول ما ولیدل. نیمۍ کوو یې بس. ټیک ده نیمۍ کوو. راسه بس خلاصوو. زه خلاص کړه. بس خلاصوم. الرحمن الرحیم. خلاص کړه. خلاص کړه. غټ شی معلومېږي زما خیال ښه شی دی. ودرې ونه راکېږي. دا دی پاپړ. د سارا ستا د دې دپاره زه وویلم. د سارا ته ما ته به د پاپړو جنګ کوئ. ډېر لالچي سړی. ته ډېر لالچي سړی. تا زه د دې دپاره وویلم. یا ته لالچی تا زه د دې دپاره تا زه وولم. ما خو ډېر چکې وخوړلې. تا دونه نه دي خوړلي. راسه اوس بیا تا زه وولم. یا جنګ نه کوو. ته راسه دا پاپړ وخورو. د سارا څخه مو وویل ډېر وخوړل. اوس به پاپړ وخورو. دا به شاهي پاپړ دي یاره. یاره پاپړ که شاهي که عوامي یې خو 3 پر 5 دي. څه ووایه. هو ویل خو مې ډېر وخوړل ما او تا. راسه چې اوس پاپړ وخورو. دا مسالې والا زما دی. مالګه والا زما دی. ښه خوند کوي. ولې نتیجه معلومه شوه. کښېنه دلې وخورو بیا ځو. ناځوانان نو دا پاپړ ولې په دا دغه کې پټ کړي وو په دا منګي کې. بس نو څه درته وایم بچه به نه وي. وګوره که دا زر یې لاندې ایښي. یا نسته کې نسته کې نسته. بس پاپړ وخوره. یو دانه پاته دی. پر دې به جنګ نه کوو. نیمۍ به کړو. یا نیمۍ کوو یا راپورته کړه. ستا خوا په خاورو سوله. زما په فکر ډېره ښه کیسه وه، خو تاسې هم هېڅ کله لالچ مه کوئ، ځکه به مو بیا سره زر په پاپړو